بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گران ملګرو. دا مخامخ زمونږ نه فلین کوچ روان دی. خوازه خیله کې مونږ روان یو. شاید تاسو کدی شي چې ډیر شي کسان دی فلین کوچ پورې نښتی دي. خو دې سره سره دا کلینډر کوم وړوکی غوندې ماشوم چې دی دې د کور نه د دیاړې په غرض باندې راوتی دی، د مزدورۍ په غرض باندې راوتی دی. خو دا ډریوران یې داسې لوبۍ را لوبۍ دی. شاته ولاړو او ایک دم مخې ته لاړو، دغلته کې کرایه راغونډۍ. پتہ نشته چې دې مخ کې څنګه لاړو، په دې ډېرې خپه کې خو که څنګه لاړو. دا د ژوند سره لوبې دي، خپل ژوند سره سره نور هم ډېر زیات مسائل پیدا کوي. تاسو کتی شئ دا وړوکی غوندې ماشوم دی، پیسې راغونډۍ دن نه. د دې سې ویډیو شیئر کولو مقصد صرف دا دی چې شعور اجاګر شي په خلکو کې چې یاره دا ماشوم د چا زوی دی، د چا بروري. ډېرې په مجبورۍ په وجه باندې په دې راوتی دی کار دپاره. خو دلته کې د دغې کار نه ناجایز فائده اوچتل کېږي. د تاسو کتی شئ چې وختي نه دی دغلته نښتی دی. که په دې طرف سه ګاډی تیر شي نو هم دته نقصان پېښېدی شي. که دې د یو دیوال یا وغیرہ سره نږدو تیر شي نو هم دته ایکسیډنټ دده کېدی شي. دې سره شاته تاسو دا هم کتی شئ چې ډېر شي کسان دی فلین کوچ پورې شاته هم نښتی دي او دغه ماشوم اوسه پورې هلته دی. اللہ مکہ سا ٹیم ہم سا ناخوشگوار واقعہ چھتا اگر اتلی شی تو دخپل و معشومانو قدر ہو کئی کسو خپل معشومان بار دا کار دا پار ہم لے گی خوب نظر پہ ساتھ ای چھے دے کم قسم کار کئی دا دے معشوم پا مور او پلار بانے باس چرد ہم دا پیرزو نہیں چھے دے دے دا سے دا فلین کوچ پا سیٹ بانے اتری گیا و تیز رفتار فلین کوچ روان دے کل دا گاڑو نمخ کی گی کل رسو کی گی کدے دا سشی سر معمولی ہم ٹچ شو نو دا تا دیر نقصان پی خیده شی دا دا جوان هم پا دی کتلی شی نو گران ورگرو خپل و معشومان بانی خیال ساتی دی ترسنگ معاشره کی آس پاس کدسی نور هم سکسانی دی کسم کار کئی دا خپل جوان سر لو بے کئی نو آغی دا دین او دروی ویڈیو مخ کے شیئر کئی چه انشاءاللہ آگاہی پا دی خلقو کے پھیلاو شی دا خپتا سو گرے یو خپای را گزا کرے دا روڑ تا او بل ای برانی ولی دا نو سب پا معشوم کے هم لبون تیگے گرما ہے دا گرے اس سے شاعت را روان دے واپس خپل زیل را لو گران مرگرو دا ویڈیو زیاد نہ زیاد شیئر گئی چھے والدین پخپل و معشومانو باندھے نظر و ساتھی ڈیرا زیادہ مننا. اللہ پامان.